زه سخت یریږم کافر نشم پتا ایمان راوړم که څه وکړم زما په مینه هم شکونه کوي اے زما په مینه هم شکونه کوي تا ته قرآن راوړم که څه وکړم د جانان زړه دې رانه بد کو د ژبې سره په قینچه یې د غوسوم هغې ته وایې خفه نه دی اے هغې ته وایې خفه نه دی چا ظالمانو دا دروغ ویلیونه.